نه دی ورکړی، دغه خلکو له دی ورکړی چې کوم مستحق و د زکات. دا پیره ته زکات کې څه ولې درنه کړله؟ دا پته نه لګي بلې پیرې له 600 روپۍ دغه کړلې کټ دا پیرې سره رانه کړي. دا ماشوم تاسو ته بله پیره زکات او دا زکات میلاو شوی دی؟ موږ ته بله پیره میلاو شوی نه دی. پیره موږ ته نه زکات میلاو دی او هغه په مخ مرواتې په مخ باندې او بالکل چا سره لږ دغه یې که نه په هغه باندې ته دغه کېږي ورکول شي. احسان الله هغه په خپله باندې غل دی، هغه ځان له غله کتلی دي په پیسو باندې په کرۍ باندې، لکه دې کې د احسان الله خپلې پیسې دي. بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو کتونکو زه یم ستاسو ورور سفیر الله شلمانی. عزتمندو کتونکو الله پاک په قرآن کې فرمایي واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، منځونه قایم کړئ او زکات ورکړئ. خو زکات ورکول صرف دا مطلب نه دی چې هغه د مالدار ته ورکړی شي، هغه د دکاندار ته ورکړی شي، هغه د اولدار صوبهدار ته ورکړی شي، هغه د مخ کاتر وکړلی شي، هغه کې د چې کوم دی پیری او موریدي وکړلی شي. عزتمندو کتونکو دا وخت زه په ډسټرک خیبر لنډي کوتل لوی شین علاقه کې ولاړ یم، چېرته چې ما سره ډېر داسې غریبانان بزرګان ولاړ دي چې 2 ټیمه روټۍ هم په ډېر مشکله باندې پیدا کوي. عزتمندو کتونکو څه وخت مخکې دلته کې د زکات روپۍ رالې، هغه زکات چا تقسیم کړه او څنګه تقسیم شو او چا سره تقسیم شو، مالدارو واخیسته، غریبانانو واخیسته. راځئ په دې ویډیو کې د ټول هغه ثبوتونه درښیمه د یو سروې په طور باندې چې دا کم زکات تقسیم شوی دی، دا چا اخیستی دی او کم خلک نظر انداز شوي دي. دې وخت کې ما سره بابا ناست دی. بابا اول خو درنه معافي غواړم، ستړی مې کړې، بهر مې راوویستې د کور نه ګرمي ده. دا راته ووایه چې حال دې څه د غریبۍ او د زکات پیسې تاسو ته درکړي که درې نه کړي؟ حال خو مې شکر الحمدلله دا دی چې نوره غریبي رامن نه ځایږي. او بله خبره دا چې کله نه دا زکات مسله شروع شوې ده ما ته 1 روپۍ هم چا نه ده راکړې. لکه دوی داسې وایي که نه چې دلته کې مثال کې مخکې نه لیست تللی دی که نه، لکه ته اوس غریب شوی چې ستا نامه پکې نه ده لیکل شوی که نه ته مخکې نه غریب یو ستا نامه پکې نه ده لیکلې. زما خو 2 کاله وشو 3 کاله د بیمارۍ وشو او بیمارۍ او دغه غریب شوی ما په خپله مو ته وینا کړې وه چې زما نامه ولیکه د نن نه 2 کاله مخکې. خو سره یې لیکل نه نامه لیکل او نه د پیسو نه خبرې، خالي دومره خبر شو چې راغلی دی ولاړې. دا زکات نامې چې چا لیکلې وي د دوی ته خپل نه کېږي چې ستا نامه یې نه ده لیکلې یا غریب نه یي، څه وجې نه ستا نامه پرېښې ده؟ او دا معلومات نشته دی ما ته چې دی د وطن غستاکي کوي، د کور کلي غستاکي کوي او د مالدارۍ. خو انشاءالله تعالی چې دلته ډېر کسان به نور مې پوښتنه دې وکړي چې زما څه حال دی. شکر الحمدلله بس یو قب روټه میلاویږي خو هغه هم په مشکله سره. د کلي کې چې کوم دی د زکات مالدار خلکو ته میلاو شو ډېر. هو د رشتې مطلب د ګاونډ د ترورۍ زوی د ماما زوی تره زوی د دې خیال پکې وساتل شو؟ ډېر زیات ساتلی شوی دی. ستا په شان د نور غریبانو مطلب نظر انداز شو ورې نه کړه؟ نه دی ورکړی، دغه خلکو له دی ورکړی چې کوم مستحق و د زکات. عزتمندو کتونکو تاسو د بابا د خال خپله باندې مو ووینئ. غریب څه وخت مخکې د یو ویډیو ما مخکې هم کتلې وه، هغه ټیم کې د په خپه باندې دانه وه د درخواست دپاره ویډیو کړې وه خو چا درخواست نه و کړی. نن بابا غریب د خپه نشته د غربت د وجې. او اوس چې کوم دی دلته کې نور مشران به وویني، ټول غریبانان دي. دا حق کېږي چې دوی له زکات ورکړلی شي. د دوی کم احساسات چې کوم دی به تاسو ته زه ښیم. د وخت کې چې کوم دی ما سره بل یو مشر ولاړ دی، ده نه تپوس کوو چې د زکات چا اخیستی دی او څنګه حسابه. مشر اول راته دا ووایي چې دې علاقه کې د زکات چې کله راغی د غریبانانو ته ورکړلی شو که ورنه کړلی شو، سره د ثبوتونو یې بیان کړه چې دا ټول خلک یې وګوري چې مخکې د کیسه وړاندې شي چې دا خپل حق د حقدارو ته میلاو شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه د لوی شلمان د څمڅۍ اوسېدونکی یم، اکبر علي مې نوم دی او د دې دا تاسې راغلي یاست، ستاسې ډېره شکریه زه ادا کوم. ما ډېر کوښښ وکړو چې میډیا والا سره زه میلاو شوم، خو بس د بده مرغه موږ هم دغسې دا ستاسې ډېره مهرباني ده چې راغلی. لکه مطلب دا دی چې دلته څو وارې زکاتونه رال خو زکات حقدار سړي ته نه دی میلاو شوی. دا زه د قسم په تسلۍ سره ویلی شم، دې باندې زه سوګند کولی شم، په دې زه هر قسم ثبوت ورکولی شم چې دا ټول لکه زه به ته دا ویم چې آریس نامې ده هلته برخه زموږ د تره زوی دی نورالحق صاحب د هغه له چارج ورکړی دی د هغه شنواري له څه نوم یې احسان الله له. احسان الله هغه په خپله باندې غل دی، هغه ځان له غله کتلی دي په پیسو باندې په کرۍ باندې، لکه دې کې د احسان الله خپلې پیسې دي. یو وارې پیسې راولېږلې 12,000 روپۍ سړی راولېږه، په هغې کې 6,000 روپۍ ورکړي او 6,000
دوی سره خپل منځ کې تقسیم کړي 6000 روپۍ سړی ورکړی دی. په دې څمڅۍ کې خو ډېر خلک دي که نه، تعلیم یافته خلک هم پکې شته دي، حاجیان صاحبان، بزرګان، هرنګه چې کوم دی باکرداره خلک پکې شته دي. د حارث لی د دې څمڅۍ د زکات انچارج په څه بنیاد باندې ورکړه؟ د کې څه داسې خاصیت دا په دې بنیاد باندې ورکړی چې به نیمې تاخله او نیمې مال راکوه. دا په دې بنیاد ورکړی دی احسان الله. دا پاره چې کوم زکات راغی دی چا په منځ کې تقسیم کړه؟ غریبانو ته ونه رسو؟ نه، دا غریبانو ته نه، دا چې تقریبا چې 5-6 کسه ماته معلوم دي چې هغه د پیلډرو مالکان دي، دا هغو له ورکړی دی. غریب دا دی، زما ورور دی، مال یې مه راکوئ، ما ځان دپاره نه غوښتی دی نه یې غواړم. الله تعالی دې ما د زکات نه وساتي. زما شکر دی دومره وخت دی چې ما ته رزق رارسي، الله یې راکوي. او هېڅ کله به زه د زکات روپۍ ته لاس ونه نیسم. او الله دې رامې دا رحم وکړي چې زه زکات پیسو ته جوړ نه شم. دا څه ښه کار نه دی. دا د غریبانو حق دی. دا زما ورور دی، دا دی، دغه مې تره زوی دی، دغه دی، بل تره زوی مې دا هغلته دغه کې کور دی، هلته نه راځي. لکه موږ سره رنګ بد دی، هسې غریبانان زه تا ته ښیم. ملنګ لامې ده، لکه د موږ سره رنګ ښه نه دی، رنګ هم سره بد دی، هدلته نه شي راتلی. بل غریب د نواب خان نامې ده، لکه هغه سره هم زما رنګ بد دی. لکه دوی چې د زکات اوس ورکړه که نه، دا لکه دا زکات چې د کوم تقسیم که که نه، دا مخکې نه نامې تللې وي که نه بس راغی ډایرکټ تقسیم کړه؟ لکه دنه چې تپوس ما وکړه بله ورځ په 9 تاریخ باندې چې هلکه تا ولې د غریبانو نامې نه دي لیکلي؟ ده ما ته په جواب کې ویله چې دا د زما خوښه ده. لکه سیابانو له چې چا ووټ ورکړی دی هغو نامې لیکم، چې چا نه دی ورکړی هغو نامې نه لیکم. لکه زکات باندې هم سیاست کېده. لکه زکات، دا زکات نه دی، هسې نوم یې د زکات دی. نورالحق ځان له دغه ګاګ جوړوي، راتلونکي ووټ دپاره ځان له ګاګ جوړوي. دا زکات نه دی، زکات داسې نه وي. دا یو غټ عالم دی، نورالحق یو غټ عالم دی، او د اسلام آباد کې ناست دی، او د دنیا قونج قونج نه دی خبر دی، او د دې نه خبرېږي چې دا زکات زما کوم پلو لاړ، د دې معلومات نه کوي. لکه دا که زکات وي دا به په غریبو کې تقسیم شوی وي که نه، مالدارو کې به څه کول دي؟ که دا زکات وی دا به غریب ته کور په کور رسولی، او دا به غریب له ورکولی. دا غریب ته نه دی میلاو. دا زه د قسم په تسلۍ سره ویم چې دا په مخاطرې میلاو دی. لکه ما ته چې نه دی میلاو، نو زما دا په غټه کې ترونو زامنې ما وارث، خو زموږ سره نالګي ده. نو دا په هغه نالګۍ وجه باندې زما دا د تره زوی او زما دا ورور په دې نه دي لیکلي. ما سره دا سیاست کوي، ما سره دا تربګني کوي. دا انکشاف شوی دی چې حارث چې د کم د علاقې انچارج دی د زکات تقسیمولو دپاره چا چې لیست جوړ کړی دی چې زکات دی په دې خلکو کې تقسیم شي، حالانکې په هغه لیست کې تقریبا په 100% کې 80% خلک مالدار دي، دا 20% پکې غریبانان دي. هغه غریبانان هم داسې دي د انکشاف په طور باندې چې هغه د رشته کې خپل راځي. عزتمندو کتونکو دا انکشاف شوی دی چې هغه وایي چې 12 به درکومه، خو شپږ به واپس ماته راکړې. چاته 4 ښودلي دي، چاته په 1200 کې چې کوم 2 ښودلي دي. هغه کس مرته زه ښیم، هغه سره کړو چې هغه وایي چې مطلب ماله به شپږ راکړې، شپږ به درسته. هغه به تاسو په وایس کې ما اورېدلي وي. دا انکشاف هم شوی دی چې هغه وایي چې نیمې به زما یي، نیمې به ستا یي. ځینې خلکو دا مې د تره زوی دی، دا ناست دی، کمره ور مخامخ کوي، او دلته 12000 روپۍ د ده کې دي، او شپږ یې ورکړي دي او شپږ ته پاتې دي. دا زنده ثبوت دی. مشره اول خو معذوری عذاب مې کړی، معذرت غواړم. دا پرې چې کوم زکات راغلی او مخکې راغلی او مخکې زکات کې تاسو سره څه شوي او دې زکات کې څه وشو؟ دې زکات کې په زور ورغلی ما، هلته مې ته زورلې کړي دي، کنځل مې ته کړي دي، هر څه مې ته کړي دي، پارچه مې ترې اخیستې ده، ښه په زور، په شنه زور مې ترې اخیستې دې پیره باندې. او بله پیره چې کوم وکړه نه، په هغې کې 6000 روپۍ راکړي دي، شپږ یې کټ کړي دي، شپږ یې راکړي دي، شپږ یې کټ کړي دي. لکه ته غریب نه یې که نه، اوس غریب شولې چې ستا له د زکات نه درکوي په زور؟ زه غریب یم، زه پیدایشي غریب یم. یو زه یم، یو مې ورور دی، په معذوره دی، په دغه کې راته پوتی په کار کې. هغه زکات وشو؟ هغه وشو، دا پیره مې ترې کړی دی، په زور مې ترې کړی دی، په کنځلې مې ترې کړي دي، کاڼي مې پرې اخیستې دي. بل تر زوی را سره و، هغه موټرسایکل وړی وم. لکه دا خو ستاسو حق دی چې تاسو ته میلاو شي، ولې نه درکوي؟ څه وجه کېدلی شي؟ نو دا پته به حالات وي چې موږ له څه نه راکوي، څه وجه ده، څه چل شوی څه دی چې موږ له نه راکوي. په دې غونډه څمڅۍ کې نامې لیکلي دي، توصیران یې رانه وړي دي، شناختي کارت پټسټېټ یې وړي دي، هر څه یې وړي دي، او شی پکې نه راکوي. په دې څمڅۍ کې خو ډېر غریبانان دي. په دې کې څومره خلکو ته میلاو شو؟ ستا څه خیال دی؟ یاره دې ته به کمو ته میلاو شوي، او مالدارو ته زیاتې میلاو شوي، او غریبو ته کمو ته میلاو شوي. غریبو ته کمو ته میلاو شوي، 2-3 ته به میلاو شوي، او مالدار چې کوم وکړي، چا پیلډري که نه، او چا تنخواهي که نه، هغو ته مکمل چې کوم دی که نه، هر څه پورې ورکړي. عزتمندو کتونکو، کله چې په اسلامي او په نیکۍ کار کې هم سیاست شروع شي او هغې کې پیر او مریدي شروع شي او دغه شانتې غریبانان زمونږ په علاقه کې پاتې شي، نو دا زکات به هېڅکله هم پیدامن ثابت نه شي. یعنې په معاشره کې به غریب نور هم لاندې وځي او مالدار به نور هم ښه کېږي. ما سره په دې کافی کې یو لیست دی، هغه هم درته زه ښیم چې په دې لیست کې هغه کسان دي تقریبا چې چا سره چا باندې زکات تقسیم شوی دی. په هغې کې چې کوم دی، په شنیلو کې چې کوم دی زمین
چې هغه مو سره اولدار دی ریټایرډ، محمد عالم، یار محمد، سید غلام، د سراج زوی، ګلزاده، مامور، ندیم، عنایت خان، سلیم ریټایل اولدار، دکاندار، حاجی رحیم او سید رحیم. دا چې کوم دی ټول هغه دي چې دوی باندې زکات نه کیږي، صرف د مخ خاطر کار شوی دی. بل موږ سره چې دي کوم غریبانان دي هغه صبر ولی، زبیر خان، مسعود خان، ګلاس خان او رحمان الله، دا پکې غریبانان دي، دوی ته صحیح ورکړلی شوی دی. مثال کې په زکات پیسو کې دلته 12-13 هلکان په بره شنیلو کې هم داسې پاتې دي چې هغه د دې لایق نه دي چې زکات واخلي، خو زکات یې اخیستی دی. بیا په کوزه شنیلو کې یو څو یې لایقو ته ورکړی دی، بقایا چې کوم دی هغه کې مخ خاطر کار شوی دی، لږه حیات الله ته ورکړلی شوی دی، موسی خان ته ورکړلی شوی دی، طاهر ته ورکړلی شوی دی، تاج علي ته ورکړلی شوی دی، غیرت خان ته، مسعود ته، ټیکه خان ته، حیات الله ته، مجید ته، چې دا د دې حقدار نه دي. عزتمندو کتونکو تاسو خپله باندې واورېدله، دلته کې ما سره نور مشران ولاړ دي. که تاسو څوک ویل غواړئ چې د زکات چاته میلاو شوی چاته نه دی میلاو شوی نو هغه هم راشئ. عزتمندو کتونکو د وخت ما سره یو ماشوم ولاړ دی چې د ده پلار څه وخت مخکې شهید شوی دی. ماشومه تاسو ته زکات پیسې درکړلې؟ نه نه موږ دې زکات پیسې نه دي راکړې، بلې پرې راکړې وي 6,000 کړلو، 6,000 یې راکړې. دا 6,000 ولې کړ کړلې؟ دا بس پته نه لګي، بس وایي دا نیمه زما نیمه به ستاسو وي. دا چا ویله؟ حریص ویله. دا راته ووایه د دې زکات کې تاسو ښه پته ده چې مخکې زکات کې هم ستاسو حصه وه، پکار دی چې په دې زکات کې هم وي. دا پرې راته زکات کې حصه ولې در نه کړله؟ دا پته نه لګي، بلې پرې راله 6,000 روپۍ دغه کړلې کټ کړ، دا پرې سره را نه کړي. دا پرې تا ورته وینا وکړه چې ماله زکات ولنه موږ ورته وویل، څو واري ورته وویلو چې ستاسو نوم پکې نه دی راغلی، تاسو د مالدارو نوم پکې راغلی. دا الله ته عزتمندو کتونکو، عزتمندو کتونکو د بیار زوی دا ماشوم هم یتیم دی. ماشومه تاسو ته بله پېره زکات او دا زکات میلاو شوی دی؟ موږ ته بله پېره میلاو شوی نه دی پېره. ولې میلاو نه شو؟ تاسو څه پته نه ویل؟ کېده به هغه ته پته انعامي نه دي راغلي. څو وروڼه خویندې څنګه یتیم یې؟ پلار دې وفات شوی دی، وروڼه مشران څوک دي شته؟ یو ورور مې مشر دی، هغه څه کار کوي؟ هغه هوټل کې دی. عزتمندو کتونکو د ده خپل خاندان صرف یو ورور دی چې مزدوري کوي، بقایا د دوی کور څوک نشته دی، یو زکات نه دی ورکړی. ستاسو نوم یې لیکلی و؟ اوس څه وایي چې ولې نه دی راغلی ستا زکات؟ ستاسو نوم نه دی راغلی. لکه تا ته یې بالکل ویلي دي چې بیا هم نه راځي؟ لکه کله نه کله یو کس وایي چې مثال کې راغلی دی خو لږ وروسته راځي، تاسو هغه وروسته هم نه دی ویلی چې وروسته به راځي؟ نه بالکل نه دی راځي. بل څوک ویل غواړئ؟ دلته کې راسره یو بل یو بابا ولاړ دی، راغی د لباس نه معلومیږي، د شان شکل نه معلومیږي، په مخ باندې چې کوم دی غریبي ځلیږي. ماماجي خپل دا احساسات د خلکو ته وړاندې کړي چې تاسو ته زکات میلاو شو که میلاو نه موږ ته نه زکات میلاو دی او هغه په مخ مروت دی، په مخ باندې بالکل چا سره لږ دغه یي که نه په هغه باندې ته دغه کېږي ورکول شي. او دا خبره ده چې دغه نه ورکوي چا ته، نو بس کوم چې غریب وي او دغه یي مونږ به یا غریبانان یي، مونږ دا دغه نه کوو چې مونږ یا 12,000 روپۍ میلاو شو، خو دا شی ښه نه دی، د غریب حق دی، غریب حق دی او په کار دی چې غریبانانو مونږ ته د خپل ځان نه میلاویږي، هغه دغه هم نه کوو. خو دا خبره دا په کار دی چې دا شی نه کېږي دا کوم شروع دی. دا تا د خپل زکات پوښتنه وکړې دي چې زما زکات راغلی دی که نه دی راغلی؟ هغې هم کړې ده چې نه چا پوښتنه کړې ده او نه دي خبر و، بس وایي زکات راغلی دی چا دې ورکوي چې غریبانان دي. ستاسو نوم پکې تللی و؟ نه دا پته موږ ته نشته ورکړل شوی که نه ورکړل شوی. عزتمندو کتونکو د غریب حق راځي، د غریب باره کې لیست جوړیږي او غریب مڅ کې خبره هم نه دی چې زما نوم پکې تللی ده او که نه ده تللی. نه د غریب نه تپوس شوی دی چې آیا سته غریب یې راشه ستا نوم ولیکم، شناختی کارډ راوړه، تصویران راوړه چې مخکې زکات دپاره ستا نامه ولیږم. عزتمندو کتونکو دا بل یو یتیم دی. ماشومه کور کې څو کسان دي، څنګه یتیم دا م ووایه او بیا زکات باره کې م ووایه. نه زکات را کړی دی او نه مخکې را کړی دی، نه دې پېر را کړی دی. دا ځل یې درته څه وویله؟ دا ځل ویل چې نومونه دې نه دي راغلي او ستا نامه دې نه مخکې لیکلې وه؟ او ولې نه دی راغلی ستا نوم؟ ته غریب یو د مالداره پکې راغلی دی، ولې نه دی راغلی؟ بس ولا کې په دې پوهېږو. ستاسو په دې څمڅه کې داسې کسان شته چې هغه مالداره دي او غریب پاتې شوی دی او مالداره ته ورکړی شوي. او عزتمندو کتونکو د ګواښۍ خبرې دي، مخامخ خبرې تاسو خپله باندې وکتلې. دا مشر به په آخري کې یو څو خبرې وکړي زکات باره کې، که زړه کې څه خیالات وي بیا به دا پروګرام راغونډوو. مشره څه ویل غواړي آخري کې؟ اخري خبرې زه دا کوم چې تاسو ډېرې ښې خبرې وکړې او ټولې دغه ثبوتونه دي او که دې نه بل یو سړی ثبوت غواړي هغه هم ورکولی شو. خو زه به ته اخري خبره به لنډه ته ختم کوم چې برای مهرباني دوی د لیش خبره کوي که نه چې دا لیش کې ستا نامه راغلې وه، دا لیش آسماني لیکل شي که نه دا همدغه سړی لیکي چې دا کوم زکات ورکوي. دا لیش دا ریس لیکي، دا آسماني غیبي نه راکوزېږي چې پلانکې غریب دی او پلانکې مالداره دی. دې ته وختې که ته دا غریب لیکلی وي غریب که تا غریب لیکلی وي خو غریب لکه دا ما نه مخکې هلک چې خبره وکړه دا د نواب خان زوی دی، د ده زامن دي پیلډري دي،
هغو ته میلاو شو د نواب خان ګل رزق نشته دی دته نه میلاویږي نامه چا نه ده لیکلې چې نامه ته ونه لیکي دا به خدای پاک لیکي دته لکه د پچم گاون کې غریب پته نشته که څنګه ولې ته نشته لکه مطلب دا دی چې د هغه پیلډر دی که سبا چې ته ضرورت شو ډاکټر نو هله پیلډر راوله ما ورسوه ډاکټر ته ما ورسوه لوړګي ته ځم لوړګي ته دا مخاطرې شروع دي پیسې ورسره دي هغه هلک سره 30 लाख روپو مالک دی هغه ته میلاو شوې نواب خان چې غریب دی ګونې زما سره ورانه ده زما په یو حساب باندې دشمن پړاویږي زما سره قرونه په منځ کې شوي دي و نه خبره به د حقدارۍ کوو د خدای او د رسول خبره به کوو زکات حقدار نواب خان زامن یې نه و زامن یې د لکونو روپو خاوندان دي هغه ته څه ضرورت دی په کار دی چې غریب ته میلاو شي هغه سړي ته میلاو شي زامن ته بیل دي دوی وایي چې زموږ پلار دی تاسې دې پلار له دغه غم کړی دی د چېرته د جامې یا د بیمارۍ دا غم کړی دی خو هغه د دوی خپله مسله ده خو لکه حارث ته دا بیان زه کوم چې حارثه ته سترګې نه غړی ته د بل وطن یې حارث د پاسه خو نور خلک هم د شلمان کې شته دي که نه هغه ولې د حارث نه تپوس نه کوي ګوره د حارث د پاسه نور نشته دي دا ګوره څو کسان دي یو لباړو کې دی یو بوګده کې دی یو حارث دی دا دغه مولانا مرانه بیا یې راشوه دا احسان الله بوتلي دي ماشومان یې بوتلي دي که احسان الله کې انصاف وی دی به پاخه خلک بوتلي وي ګیرو والا خدای او د رسول په لار درست خلک بیا ځان ته کېنولي وي خو دا خپله من د غل بچی دی د غل او غلی ځان سره بوتله دی ځان سره شریک کړه او ته یې وایي نیمې پیسې ورکوي او نیمې مال او نیمې مال او دې کې داسې دوکیم شوي دي چې چکونه د زما په نامه مثال جوړ دی او پیسې پې خپله وباسي ما ته خو منځ کې پته هم نشته ده ونې دا احسان الله دې داسې قسم وکړي چې ته په دې پیسو نه معلوم ته په دې چکونو نه معلوم دا احسان الله دې داسې تسلي زما وکړي ګونې زه یې کوم احسان الله چې تی وباسي تاسو چې ورته کله لکه د وخت شیخ دا وحیدګل دا زما ورور ده په نامه چک جوړ دی او پیسې به هغه وباسي کاغذي کاروي کې 10 پیسې شوې او وایي به چې حارث او دغه به جیب ته واچي احسان الله به واچي کله چې دا زمونږ د علاقې د سمڅۍ د غریبانان حارث ته ورغله چې مثال کې زمونږ حق دی موږ ته راکړه حارث نومونه نه ولیکلي پر جواب کې تاسو هغه څه وویله ګوره دا داسې دوکه وکړه چې اوس موږ خبر شو چې د زکات فنډ راغلی د پیسې راغلي او نامې لیکي دی لاړ پټ شو سبا له چې پسې ورغلو حارث څه شو ویل ما خو لیک لېږلی دی حارث کوم حجرې له تللی دا د یوه حجره ما ته وښیي دې ځای له زه تللی مطلب په کور کې ناستو لیست یې جوړ کړی دی بس په خپل تورې جوړ کړی دی په کور کې کوټه کې او د خپل تورونه یې پاس کړی دی په کار دی چې د کام مشران راغوښتي وي او د درې غریبانان مشران راغوښتي وي هغه ته به نور غریبانان معلوم وي د شهر څه ګوره د لیست دا طریقه ده دته هغه میلاو شوه دته اوده میلاو شوه چې ته لیست ولیکه ده به یو ځای ټاکلی وی چې دې ځای ته ټول خلک راغونډ شوی دا به راغونډ شوي ویل به چې هلکه غریب ګلاول خو یې ته پېژنې د پلانکي نامه مې ولیکله پلانکي نامه مې ولیکله پلانکي نامه مې ولیکله هلکه دا صحیح غریب دی دا د پوښتنې حقدار او دا غریب دی ولا چې دا پلانکی سړی پې مالداره دی هغه به یې کټ کړی وی هغه ځای به غریب لیکلی وی خو غل خو په دې معنی چې تا په کوټه کې لیست جوړ کړ د غله خو غټ ثبوت دا دی چې تا د چا نه تپوس کړی دی چې ته غریب یې که مالدار یې ډېره مننه وخت هم راکړه عزتمندو کتونکو که په دې زکات کې نامه جامه مالداري او رشتې او کاتو دکانداري صوبهداري اولداري او دې ته نه وی کتل شوي نن به د غریبانان په دې ګرمۍ کې داسې غوسه باندې نه لګیا کېده او نه به چپ سې بدې ویلې دا دوی چې کوم خلک یاد کړه دا د دوی څه دشمنان نه دي نه دوی چې کوم دی څه پوله پټیا شریک دی خو کله هم چې د یو غریب نه حق راخلي او ته الټا غریب ته ورکوي نه هغه راخلي مالدار ته ورکوي نو سړي زړه بالکل درد کوي چې زما حق دی او بل چاته ورکوي دلته کې دا غریبانان دا بابا چې کوم دی خپل اپریشن یې مخکې کړی د دوی دپاره پیسې نشته دي د خوراک دپاره پیسې نشته دي او راځي دا غله ورځي سوال ورته کوي چې مثال کې موږ ته خپل حق راکړه زموږ چک راکړه وایي ستا په چک کې نامې نه دي راغلي نو داسې لاټري خو نه ده چې مثال کې د چا نامې به راځي او د چا به نه راځي خو دا هغه کس نامه به راځي چې کومه نامه تا ورکړي که ته اوس مطلب د صوبهدار یا د اولدار یا د دکاندار یا په کلي کې چې کوم دی د مشر یا د فیلډرو خاوندان یا د پیسو خاوندان نومونه ورکړي نو بالکل به پکې د هغو نومونه راځي داسې لاټري خو نه ده چې به د چا نوم پکې راوخوته دلته کې را سره یو بل ولاړ دی تقریبا 115 کالونه ځایونه ما چې زموږ په کلي کې د اړیکه په ډېر مشکله باندې د 2 ټیمو رزق پیدا کوي خانیه تا ته زکات میلاو شو دې ځلې نه ما سره میلاو شوی نه دی بل ظلم او دې ظلم دا بل ځل میلاو سره نه دی ځلې ستا نوم پکې تللی و تللی خو دی خو د ویل زما د پوښتنه مې ورځ وکړه دي ښه ویله دا ویل که نه زما د هغې خوښه د څاری او کوم څاری نه کوم دي
لکه ستا سره ته دښمني ده که څه وجه ده ته خو غریب یې نو غریب حق د پکار تله درکړي که نه بس یو سم سن نه خو بس دغه خبره ده کړې بس دا زما چې کوم خاطر سره حکومت کوي حکومت دي مشر ووایه د زکات باره کې خلکو ډېرې ګیلې وکړې دا ګیلې دوی په حقه باندې دي دا ګیلې بالکل په حقه باندې دي ځکه چې اوس لکه موږ چې چا په څه ځای کې څه درک ولګي که نه نو په بل خاورې اړو چا ته خپل حق نه ورکوو زورور یې بس چې چا ته میلاو شو مغې خوري نه غریب ته ګوري نه دې ته ګوري چې مثال خبره ده یو عاجز دی یو بېوسه دی نه وشته نه دشته نه مزدوري کولی شي اوس دا سړی شو دا به چېرته مزدوري وکړي بچي ور د غاړې دي کوړمې ور د غاړې دي د کوړمو خاوندان دي حق نشته چې څوک د حق بیان کوي هغه ګڼکاپ دی دوی د زکات چاله ورکوي چې کوم مطلب ووټ ووایي یا سیاست دپاره موږ سره راواوړي یا مالداره وي څه حساب باندې ورکوي نو بس دا خو د همدې دپاره لګی دی که نه چې اوس راتلونکي ووټ دپاره لږه بیا ځان دپاره یو مخکې شوره پیدا کړه چې مثال خبره ما دا پیسې زکاتونه هم ورکوم دا زکاتونه هم زه ورکوم او دا ووټ بلې پیرې ته ما ته میلاو شي دغسې لږه به دې تېرو الیکشنو کې خلکو پیسې ورکړې دا ووټونه یې په پیسو واخیست او په پیسو یې ځان له وګټل او نن چې د پیسو موکه راله نو بس هغه خلکو له ورکوي چې وایي د ما له ووټ راکړی دی بې ووټه خو نشته عزتمندو کتونکو غریب به نور هم لاندې وځي په دې علاقه کې به غربت نور هم زیاتېږي په دې علاقه کې به د برایانې دغه شانتې پیدا کېږي ځکه چې غریب به دوه ټیمه روټۍ دپاره دښمني هم کوي قتل به هم کوي اغلا به هم کوي ځکه چې کله د دیني کارونه یعنې زکاتونه دا هم په سیاست کې د ووټونو دپاره استعمالیږي او د مخ خاطر دپاره نو په هغه قوم کې به نیکي نه بلکې بدیانې ډېرېږي ډېره مننه